کور کمانډر پېښور لیفټیننټ جنرال حسن زرایات د قبایلي ضلعو د بارودي سرنګونو متاثرینو په درناوي کې را جوړ کړل شوي دستوره کې د حوصله افزایي لپاره په متاثرینو کې انعامونه ویشلي. د ځمکني ماینونو په پاکولو او د معذورو کسانو په بحالۍ کې د پوځ د ملاتړ ډاډ ورکړی. پاک پوځ نه یوازې د 1340 متاثرینو په بیا رغونه کې مرسته کړې، بلکې د دوی د فلاح او بهبود لپاره یې کوټلي ګامونه هم پورته کړي دي. جیو سی 7 ډیویژن په یونس خان سپورټس کمپلیکس کې د نشانی حیدر فوټبال ټورنمنټ اختتامی دستوره کې ګډون کړی. د جنوبی وزیرستان په سپین قمر سیمه کې د ځایي برګیډ کمانډر او د مشرانو ترمنځ جرګه شوې. په جرګه کې په سیمه کې د امن د ټینګښت، د راتلونکو عامو ټاکنو پر امنه توګه ترسره کولو او په سیمه کې د تعلیم د ودې لپاره د مؤثرو اقداماتو په اړه سلا مشورې شوې دي. د پاک پوځ تر سوري لاندې د ملکن پرایویټ سکول سپورټس ګالا پای ته ورسېده. د اورکزی وام پانډا سیمه کې د سیکورټي فورسز په مرسته جوړ شوي فری میډیکل کیمپ کې په سلګونو مریضانو ته مفت علاج ورکړل شوی.